ښه دی ورو سوال کړی دی چې زما ښځې یو څو ورځې مخکې د میلمنو دپاره چرګه حلاله کړه او کور کې څوک نارینه نه نو آیا دې چې دا کومه حلاله وکړه دا صحیح و او که نه؟ الجواب دې باندې ما یو څو پیرې خبرې کړي م دي چې دا مسله ښه واضحه ده د قرآن او د حدیث نه چې زنانه په خپل لاس چې کومه ذبیحه وکړي څاروی حلال کړي نو دغه بلکل حلال دی خوراک یې روا دی ځکه چې قرآن کې الله څه وایي الا ما ذکیتم مګر هغه چې تاسو یې حلال کوئ نو دا خطاب خو سړو او ښځو دواړو ته دی بل حدیث کې راځي په صحیح بخاري کې د روایت ښه واضح دلیل دی د کعب بن مالک رضی الله عنه سره چې کومه وینځه وه هغې چې کله یوه ګډه حلاله کړه نو هغه راغی کعب بن مالک راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ورته پوښتنه وکړو یا رسول الله دې داسې کار کړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل کلوها خورئ یې نور دلایل هم په دې باندې ډېر دي خو په دې به اکتفا وکړو دا خبره واضحه ده بعض علماو صرف دا خبره کړې ده وی چې نارینه حلال کې غوره ده چې نارینه حلال کې څه ده غوره ولې که تاسو نه تپوس وکړو ولې که داسې لږ تعدیل به کړو کې د څاروي ته به تکلیف نه وي نو بیا به ښایي یعنې که کومو علماو چې دا وایي چې نارینه حلاله وکړي دا ډېره غوره ده هغه هم دا نه وایي چې د زنانه هغه نه کېږي وجه یې دا دی چې سړی زورور دی تکړه دی نو دی دا څاروی زر زر حلالوي نو څاروي ته به تکلیف نه رسي او زنانه وایي څه ده کمزوري ده نو کېدای شي دا چاړه ورو ورو راکاږي او زړی پرې سوځي او یو شی او بل شی نو څاروي ته به تکلیف میلاویږي داسې د بعضو علماو خبره ده نور موږ جواب مو دقه دی چې زنانه حلاله وکړي او څاروی په خپل لاس ذبحه کړي او حلالې کړي نو دا بلکل حلال دی اگر که دا زنانه د حیض په بیمارۍ کې وي اگر که دا زنانه د حیض په بیمارۍ کې وي ځکه چې دې کې شریعت څه منع نه ده کړې نو چې منع یې نه ده کړې نو بیا موږ څنګه یو حلال شی د ځان نه حراموو والله اعلم